بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها. ده بدري خبري ده شابون المعظم ديرا فزيلاتنا داكا مياشتا دي ديرا بركاتنا داكا مياشتا دي دولة سمياشتو كي ده شابوني باتسي مياشتا دي صداقي مياشتي كي ایو معصوم یا شهادت نشته ده دا میاشتا ټولا خوشاله و نډا کده او ټول کول کی محرم یاشت ده زاغه کی ایو معصوم ولادت نشته ده دا میاشتا دا فضیلت لري زا ټول خوشاله والا اوری چی دیو کی صبح لا یکم شعبان المعظم د صدیق صغرا د حبیبی زینب سلام الله علیها ولادت به سعادت ده دریم باندې بیا سید شهدا مولا حسین علیه السلام ولادت ده څلورم باندې علمدار د کربلا ده یو روایت مطابق باندې پنځم شعبان باندې امام علی زین العابدین امام سجاد ولادت به سعادت ده اووم باندې بیا حضرت قاسم ولادت به سعادت ده یولسم باندې حضرت علی اکبر ولادت به سعادت ده پنځلسم څوکم ده هغه اخري مو امام زمان سره منسوبه ده د امام ولادت ده وکي په دې میاشت کې څوکم اعمال دي هغه اعمال باندې ډېر زیاته تاکید شوی ده ټینګتیا شوی ده هغه روژې ستل دي څه ټولې میاشت کې د شعبان څه کټوله میاشته چوله راشي یو خو ډېر بې انتها زیات ثواب دی خو کم سي کم که بیا یوه روژه یا دوې روژې یا درې روژې وکړي چوک وساتي انشاءالله پروردګار عالم هغه ته اجر عظیم ورکوي و روایاتو یې اهل بیت کې دې ډېر زیات تاکید راغلی دی څه یوې روژې ستلی او کې بې انتها اجر او ثواب لري خو نو ټولو کې ضروري شی څه کوم دی په کار دی دغې میاشتې مو ډېر احترام وکړو او یوه روژه یا دوې یا درې روژې وکړي خو مو خو وساتو څه آینده میاشت ماه مبارک رمضان روانه دی څه هغه دپاره په کار دی مو مشق غندې وشي څه هغه ته مو بیا تیاریا و اخري کې دعا کوو کریم او مهربانه خدایه خاطره د محمد آل محمد څوره مسلمان دي څوره مؤمنین دي ټول عمل امان کې وساتلی کې واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.